مریم خلق د خلق وینس کی کما شراب اس کل نو کم تند را پر ہو تو ریڈی خبر سکے ہاں مریم خلق د خلق وینس کی کما شراب اس کل نو کم تند را پر ہو تو کیوں ور کا میڈم ہوتے تو شراب اس کی آو ورا دن درا کی بوے کنا مریم مریم خلق د خلق وینس کی نا شراب اس کو نسا چلو رڑیا ہوا رڑی خاموش شراب اس کی داو طور بیل دستے کیوں کہتا ہوا ایشن تو شراب اس کی آو مریم خلق دا خلق ویرس کی کو ما شراب اس کر کم دنیا روانا شو لتیز وایا خا دا جی جڑکو کی مو آیا کانا خوری لگا کی ہوا آیا دا مردانگی کی آو مریم خلق دا خلق ویرس کی کما شراب اس کل نو کم تندر اپنے ہو تو ریڈی ایکشن تو شراب ہونس کی آو مریم خلق دا خلق وینس کی کما شراب اس کل نو کم تندر اپنے ہو تو ان کی جنے دستر و کستر کی واشے ہوا ہے کہنا سامرا کا گا ریڈی غصہ خواہ ایکشن او تو شراب ہونس کی آو مریم خلق دا خلق وینس کی ما شراب اس کر کم تندر را پری وقت خود نا غالم تستا دواری نی با شراب کی تباہ و برباد شی ریڈی لازم آباد ریڈی ریڈی خود نا غالم تستا دواری نی با شراب کی تباہ شی اقرام اپنی کم زیکی ناسی ایکشن خاموش ایکشن خود نا غالم تستا دواری نی با شراب کی تباہ شی ولی آواز زکا چیز تا سر مینا کو مینا تو مینا سے پیجانے چی مینا ستا ستا ہوئی اکشن ہاں مینا تو مینا سے پیجانے چی مینا ستا چی مینا ستا ہوئی آو ام دیتا ہوئی ہاں مدر ڈیوار ہاں اکشن اگے دیوائی اکشن ہاں مینا تو مینا سے پیجانے چی مینا ستا ہوئی मरे हो रहे खाने तो खुद पैसों सरमीना के द पैसों सरा एक्शन रेडी खामोश चुप सही एक्शन तो खुद पैसों सर मीना के द पैसों सरा सो कम
مجبوری می ده. اکشن سو کما مجبوری می ده. دا یو کس کړي دی هغه شی ماته څه مجبوري ده چې څومره پیسې دې په کار وي زه به یې درکړم خو د نن نه پس دې په دې ډب خانه کې ونه وینم چې څومره پیسې دې په کار وي زه به یې درکړم خو چې د نن نه پس دې ډب خانه کې ونه وینم سمجھ بوجھ رہا پکاری زبا درکم پیسے پکاری زبا درکم پس نہ پدی مجر کی ہوئی جانا چې څومره پیسې دې پکارې مریم زه به درکړم خو چې د نن نه پس دې په دې بالاخانه کې ونه وینم رډي خاموش اکشن چې څومره پیسې دې پکارې مریم زه به درکړم خو د نن نه بعد چې زه دې په دې بالاخانه کې وی نه نه دې وای ښه جم جم برابر رډي اکشن چې څومره پیسې دې پکارې مریم زه به درکړم خو چې د نن نه بعد په دې بالاخانه کې دې وی نه نه سمر پیسے دے پکاری زو بدر کم او جنن نہ بعد پدے بالخانے کی وی نہ نہ ارے کدے چوں دسے دا ہلا رے جے سمر پیسے دے پکاری مریم زو بدر کم یو خبر میا د ساته چې د نن نه پس ته په دې بالا خانه کې ونی وینم ریډي خاموش ګوره ورته اکشن چې څومره پیسې دې پکاري زه به درکم په د نن نه بعد په دې بالا خانه کې دې وینم نم ٹھیک شو ها بس یې نو شی وو او سا کې وو کې نه ها تشته و کم دې ته ونی وینم خا ونه وینم ټیک شو زه ستا په مطلب کوی نشم دومره تو وایه زه ستا په مطلب کوی نشم ساسو نه امتیاز زه ستا په مطلب کوی نشم اکشن امتیاز زه ستا په مطلب کوی نشم زما د خبرې مطلب دا دی چې زه تا نه خپل چاګاله جوړم خپل نه وی جوړم ریډي یس ریډي اکشن زما د خبرې مطلب دا دی چې زه ستا پله ځان چې غلا جوړه پله ځان وي چې غلا دا ما مطلب دا خبره مطلب دا دی زه تا نه ویني نه وی کوم بل او څنګه کوم کې نشم اته سو وای چپ چپ نما کمپیوټر کې ساره کنه وای سره کمپیوټر ما دا خبره مطلب دا دی ما دا خبره مطلب دا دی شه دا لري کنه چپ پله زه دې کې مطلب خبرې کوي رښتیا رښتیا بس هاو بل دا وسر کې زوم بد شي غانه ښه دا په لاره زل دي کېمره مخه تا او ګران قسم دې اه دا په لاره زل دي ریډي منې ګړي خاموش زما خبرې مطلب دا دی چې زه تا نه خپل نه وی جوړو لاسونه برا ايش سره واتا شي موږ نه به لاسونه کې دا لري لاک بوتو اکشن زما خبرې مطلب دا دی چې زه تا خپل نه وی جوړو ورغړم رښتیا اه لا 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 خبر مطلب دادی پہلے نہ بھی جوڑا سر کے
Adam, what do you like? What do you like?